درله د ګل جنازه نه راوړه ما درله د ګل جنازه نه راوړه راغلم خو په لاس کې مې لمبه راوړه پاسه خوبولې سترګې پرانیزه پاسه خوبولې سترګې پرانیزه ما درله د ورځ رڼا په شپه راوړه بې د یار د ذکر فکر بل کمال بې له یار د ذکر فکر بل کمال روح له مې اسباب د ګناه مه راوړه سړي کا د سایل د زړه پر هر وکړه سړي کا د سایل د زړه پر هر وکړه زلفې که خوري ورې ډیوه راوړه شروع کوم په نامه د خدای چې ډېر بخښونکی مهربانه دی ډېر زیات محترم واجب الاحترام رحمت شاه سایل صاحب صدر مجلس ډېر زیات قابل قدر منظور صاحب پشمان عبید صاحب شعرا او شاعرانو ملګرو او د محب باندې ډېر زیاتو قدرمنو مشرانو کشرانو امزولو او ماشومانو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو د ټول نه وړاندې زه د باسط ناظم مننه هم کوم او ستاینې هم کوم د هغه سره دغه پوره ټیم د سیلاب صاحب د هغې سره د ډاکټر صاحب دې تر څنګ د شاجي چې دومره ښکلی بنډار یو ځل بیا را جوړ کړو زما دا دویم ځل دی زه به د خپله خوشقسمتي وګڼم زما دویم ځل دی زه محب بانډې ته راغلم څنګه چې انجازه خان دا خبره وکړه زه د هغې پخلی بیا هم کوم یقینا چې د محب بانډې خلک او دا زما په تېر کال هم ما دا کمنټ کړي ما ته رایادېږي دا خبره زه بیا هم کوم چې واقعي تاسو ډېر بازوقه خلک او څنګه چې عدنان وویل دغسې مشران څنګه چې منظور کاکا دی دغلته د مشران دي د دغې اثر دی چې تاسو دومره په ادب باندې مینې په شعر باندې مینې صدرتي خطبه به سایل صاحب کوي زه د هغوی په اجازه باندې یو درې غزلې وایم یو درې نظمونه وایم هغې پورې به عجز را رسېدلی وي او باسط ته که هغه ونه رسېدو پسې بیا تار اوږد کړم صحیح ده که نه دغې نه بېغمه شه سایل صاحب اجازه ده یو غزل وایم زما ډېر خوښ دی سایل صاحب مخکې مې چېرته نه ویل هغوی ته اورم چې جانانه دې جهان ته د خوشبو پرېږده چې تلې جانانا دا مطلب خو بیخي تاسو د تړلی سایل صاحب چې جانانا دې جهان ته د خوشبو پرېږده چې تلې او ماله د مین زړګي دارو پرېږده چې تلې جانانا دې جهان ته د خوشبو پرېږده چې تلې او ماله د مین زړګي دارو پرېږده چې تلې او ځه خیر دی ګلې لاړه شه د تلو تابیا دې کړله ځه خیر دی ګلې لاړه شه د تلو تابیا دې کړله خو رنګ د اننګو د هوبهو پرېږده چې تلې او دغه ډیوې به داسې بلې راته پرېږدې دغه ډیوې به داسې بلې راته پرېږدې دغې راته په سترګو دا سالو پرېږده چې تلې او دا هار د ځان سره کا سخته لار کې به پکار شي دا هار د ځان سره کا سخته لار کې به پکار شي خو ګرانې دا پانځې به او دا باهو پرېږده چې تلې او دانشه لیلا دنګه وه خو ړنګه شو ډوبېږي دانشه لیلا دنګه وه خو ړنګه شو ډوبېږي ته چاته دا چیلم چېرته چالو پرېږده چې تلې زه ګواه یم ته ګواه شه او دا بر اسمان ګواه دی زه ګواه یم ته ګواه شه او دا بر اسمان ګواه دی په دې هر انسان خبر دی په دې هر انسان ګواه دی او د سایل په رنګ بل نشته د ادب په دې جهان کې د سایل پر رنګ بل نشته د ادب په دې جهان کې د دانش مانش ګواه دی د درمان مرمان ګواه دی د سایل پر رنګ بل نشته د ادب په دې جهان کې د دانش مانش ګواه دی د درمان مرمان ګواه دی او که زما په لاس پولۍ دي ستا د لاسه دي جانانه که زما په لاس پولۍ دي ستا د لاسه دي جانانه دغه ستا والی ګواه دي دغه ستا پیزوان ګواه دی نیازه خانه که زما په لاس پولۍ دي ستا د لاسه دي جانانه دغه ستا والی ګواه دي دغه ستا پیزوان ګواه دی او تا تمامه شپه ژړل دي حمزه دا شعر تا ته ډالۍ چې تا تمامه شپه ژړل دي له لیمو دې داسې برېښي تا تمامه شپه ژړل دي له لیمو دې داسې برېښي ما تمامه شپه ژړل دي دا زما ګریوان ګواه دی او دا په ما چې ګواهي کړي دا چې زه پې دار ته خېږم سایل صاحب دا په ما چې ګواهي کړي دا چې زه پې دار ته خېږم دا ګواه زما جانان دی دا زما جانان ګواه دی دا په ما چې ګواهي کړي منه دا په ما چې ګواهي کړي دا چې زه پې دار ته خېږم دا ګواه زما جانان دی دا زما جانان ګواه دی او سر یې غېږ کې راته کېښو په سلګو یې راته ووې سر یې غېږ کې راته کېښو په سلګو یې راته ووې ګران دانشه فقط ستا یم دا شیبې باران ګواه دی یو غزل بل وایم چې په ما د هرې نشي بیل بیل اثرات او ته په ما د هرې نشي بیل بیل اثرات او ته خیاله یو چا ویشلی په حرامو کې زکات او ته دا مطلب رون خیال ناست دی
بل کتلی یو کنه خو دا شیر پسې ورډالې کوم هغه ته مناسب کاري چې په ما د هرې نشي بیل بیل اثرات او ته یو چا ویشلې په حرامو کې زکات او ته زما یو درې څیزونه ډېر خوښېږي زما یو درې څیزونه ډېر خوښېږي دغه خواږه درانه خویونه ستا عادات او ته په ما د لوی الله د لوري دغه دوه انعامات سایل صاحب دا شعر تاسو ته ډالۍ چې په ما د لوی الله د لوري دغه دوه انعامات زما په ژوند کې ستا یادونه لکه شات او ته په ما د لوی الله د لوري دغه دوه انعامات زما په ژوند کې ستا یادونه لکه شات او ته نیازه خانه والله که غمې وکم والله که غمې وکم که مې نصیب شوه توره شپه سوړ حوالات او ته والله که غمې وکم که مې نصیب شوه توره شپه سوړ حوالات او ته منظور صاحب ته شعر ډالۍ کوم چې زه حق حیران یم دانش ستا باغي فکرونه دغه زیارت دا تعویذونه مناجات او ته بغیر لتا د ګلو رنگ ماتی پیاله او سوي بنګ بغیر لتا د ګلو رنگ ماتی پیاله او سوي بنګ او سهیل صاحب ګوته یې خولې تکړه ویل تا خو راوړي دي لونګ او په دې بېننګه او بې پته نړۍ باسي ته په دې بېننګه او بې پته نړۍ ستا د نیازبینې خولګۍ ننګ ویلې ماته مې همزولې وایي دومره ذهین او دومره دنګ او دانشه څه درب احسان دې پتا درته غورځېږي هر ګړنګ ستا د رحم د باران ګټې ته ناس یم ژوند ورتېږي د ارمان ګټې ته ناس یم او درمانه سور پیزوان مې د کږو ګوتو نه لویږي زړه مې پروت دی په سندان ګټې ته ناس یم او مات مندر کې نیم بوتان زما د لاس دي روغ جماعت کې د جانان ګټې ته ناس یم او د لمدې زلفې د ما باندې خورې کا زه د خواته یم قربان ګټې ته ناس یم زلفې د ما باندې خورې کا زه د خواته یم قربان ګټې ته ناس یم او یار د زلفولونه رو په رو راسپړي زه په هوش کې یم حیران ګټې ته ناس یم او سپین دانش ته مې تور داغ په تندي کېښو ځان ته وایم مسلمان ګټې ته ناس یم نظمونه وایم شروعات کې نوی نظم یم چې ژوند د سیند په سپینو شګو کې ساکت دی منظور صاحب ژوند د سیند په سپینو شګو کې ساکت دی مرګ د موج په آخري ډګر ولاړ دی لمر د خپل غرور په غټه غونډۍ بریښي زه د خپل ملنګ کچکول معجزې ګورم ستا د خیال ټول خاپیري را سره مل دي مخامخ دي په موجونو کې عکس خاندي درنګ ساعت له به د مینې بارات راشي زه ته ورشه د غرور شال دې په سر کا زه ورځمه چې شمله مې په سر کېږدم د کونډو یتیمانو د بربنډو ماشومانو د بېوزلو غریبانو د خانانو نوابانو د دیواړه انسانانو په هوا کې د مارغانو په پنجرو کې د توتیانو په اوبو کې د میانو په ځنګل کې د زرکانو د زړګو نه خبر خدایا دا زړګی به مې پړه کوچ وي که قصه مې درته وکړه د کونډو یتیمانو د بربنډو ماشومانو د بېوزلو غریبانو د خانانو نوابانو د دیواړه انسانانو په هوا کې د مارغانو په پنجرو کې د توتیانو په اوبو کې د میانو په ځنګل کې د زرکانو د زړګو نه خبر خدایا دا زړګی به مې پړه کوچ وي که قصه مې درته وکړه زنځیرونو کې راګیر یم
زنځیرونو کې راګیرم بندیزونو کې راګیرم زړه مې نه غواړي خو بیا هم په وهمونو کې راګیرم ګیر چاپېره رانه بل دي په ورونو کې راګیرم ژوند د پیغلې ډمې پیڅ کې چورلکونو کې راګیرم بس بهر شم له مداره ستا نظار شم کردګاره د ژوندون د دایرو نه د مولا د فلسفو نه د جنت د باغچو نه د دوزخ د سرو لمبو نه خبر خدایه دا زړګی به مې پړک وچوي که قصه مې درته وکړه زه سیلابه زه دینداره دنیاداره زه دینداره دنیاداره خود مختاره بی اختیاره بی لیاره بی لهاره بی لیاره بی دهاره بی سنگاره ستانه زار پروردگاره ژوند دې سر وخوري سرکاره خبروم دې له بازاره تن خرڅیږي دکانداره مخامخ په دغه لاره د دې پاس بالاخانو نه د مجبورو د مجرو نه د شاهانو د کوټو نه د رنګینو تورو شپو نه خبر خدایه دا زړګی به مې پړک وچوي که قصه مې درته وکړه یو نظم بل ویمه دلته ډېر شی مداریان دي دلته ډېر شی مداریان دي ته یې وینې زه یې وینم ډوګډوګي ورسه په لاس کې دي نولي ورته ګډېږي بابا په پاړو کې کمال نشته خو نولي دا خلاصې د شپېلي سره تودېږي دلته ډېر شی مداریان دي ته یې وینې زه یې وینم ډوګډوګي ورسه په لاس کې دي نولي ورته ګډېږي په پاړو کې کمال نشته خو نولي د عقله خلاص دي د شپېلي سره تودېږي سایل صاحب په شپېلۍ کې سوز او ساز دی خو نولي پرې نه پوهېږي په شپېلۍ کې سوز او ساز دی خو نولي پرې نه پوهېږي پوهه لاړه پوهه مړه شوه اوس پرته ده په بیدیا کې کړاغې سترګې په سارا کې د ململو په خیتاړه ورله زنه تړه ژاړه د دنیا قلان واړه خپل مرام ته شو تر غاړه بره وختل سپوږمۍ ته خیر یې راوړلو نړۍ ته د دنیا قلان واړه خپل مرام ته شو تر غاړه بره وختل سپوږمۍ ته خیر یې راوړلو نړۍ ته موږ د بیرې پټال زانګو بس کیسې کوو او خاندو که چا ووي چې خیرات دی بیا په جو تخپو وردانګو که چا